د لشکرګا ښار د زړې کلا سیمه چې د هلمند سیند تر غاړه موقعیت لري زیاتې برخې تاریخي لرغونتوب لري خو د یادې سیمې اوسیدونکي چې نن ورځ په هلمند مدني ټولنې کې راغونډ سوي و وایي یو شخص د دوی پر کورونو قباله راوړې او د یادې ځمکې یوه برخه خپل شخصي ملکیت ګڼي دوی دا مني چې یاده ځمکه دولتي ده او دوی هم په غیر قانوني توګه پرې هستوګن دي خو زیاتوي تر څو چې دولتي ادارې له لورې حیاتن سیمې ته ونه لیږل سي دوی به یاده ځمکه چاته خوشي نه کړي د دوی په وینا له تیرو څلوېښتو کلونو راهیسې پر یادې ځمکې هستوګن او کورونه یې پرې جوړ کړي دي چې د دغه ځای د موږ نه پرې راغی دغه موږ اوس یې رقم جوړ کړي دي ولاکن جوړوله چې ګوره بیا دیم آیاتا راش آیاتا راش وګورو دوه دانه شدان اوس په کور کې راته پراته دغه پیسې ولا کړل روسي مکه دغه پاسما دې بودی چې دغه مشه په خانه ونه کې چې مور ور وک چې دا د اوغ نو شروان د وخت صدا دولتي و نن څنګه شخصي وګرځیده د څلور دیرش کاله په افغانستان کې حکومت نه دی راغلی محکمه نه دی راغلی بل حکومت نه دی راغلی دا څلور دیرش کال حکومتونه راغلي دي او د مځکه نه ده دروسه شخصي سوی نن څنګه شخصي سو داس موږ سره نه نړۍ کواله جایلي پر جوړه کړې دي چا ور جوړه کړې ده خلک ور سره شریکان دي سره سره موږ غواړو چې موږ ته کدا سره کواله موږ مخنیوي نکو مقصد دا دی چې آیاتان جلا ونی دغه سړي مځکه دي ورجل کز موږ سره دي نه خرابوي موږ کور دي نه خرابوي همدارز د مدني ټولنې مشر سردار محمد همدرد وای ولایتي مسولین دي د سیمې د خلکو غوښتنې واوري او یا د ستونزو دي ورته حل کړي د نوموړي په وینا دولتي ځمکه په دولت پورې اړه لري او هیڅوک پرې د شخصي ځمکې دعوه نسي کولی د ده په خبره لومړی دي د ځمکې تشخیص وسي څو معلومه سي چې یا د ځمکه دولتي ده او که شخصي ځمکه دولتي ده او دا خلک په هغه سیمه کې د څلوېښت کال راهیسې میشت شوي دي نو دوی هلمند مدني ټولنې ته مراجعه کړې وه زموږ غوښتنه دا ده د ولایتي ادارې څخه د چارواکو څخه چې دوی ستونزه جدي بررسي کړي او دغه خلک چې دا کومه ستونزه لري دا باید د ده کواله وکتل سي چې دوی دا ادعا کوي چې دا جعلي کواله یې جوړه کړې ده نو که چیرې پنځه دېرش کوره بې سرنوشته کېږي زه فکر کوم چې دا به ډېره لویه ستونزه وي خو بل پلو د لشکرګاه ښاروالۍ مرستیال احمد مسعود سیلاب وایي عدلي او حقوقي ارګانونو یا د قضیه کتلې او د وروستۍ پرېکړې په موخه د عدلي ریاست ته استول سوې د ده په خبره ځمکه د یاد شخص ملکیت دی نوموړی وایي که چیرې د سیمې خلک ادعا لري عدلي او قضایي ارګانونو ته دې مراجعه وکړي سو یې ورته تشخیص وسي دا شخص طبعا قواله به لري او هغه عدلي او قضایي ارګانونو چې دغه شخص حق ثابتوي هغه د اراضي د ادارې څخه د املاکو کادستر څخه اصطلاحي پوښتنه کېږي آیات ساحې ته ځي هېڅکله نسي کېدلی چې څوک په یوه مځکه باندې هوایي قواله راوړي ځکه محاکم دي محاکم خپل مربوطه ارګانو څخه د مځکې د اثبات لپاره د مالیدیهتي ټیکټان غواړي او ساحت آیات استي املاکي کادستري نقشې ورباندې تطبیقېږي د ټولو مسایلو وروسته بیا شخص ته دوی فیصله ورکوي چې دا مځکه ثابته سوه د شخص مځکه ده بیا هم وایم چې په ښاروالۍ په دې کې ډېر د هلمند اراضۍ خپلواکي ادارې سرپرست امیر صدیق الله شرافت وایي دریو محکمو پریکړه کړې او یا د ځمکه د نوموړي شخص حاجي احمد الله ملکیت دی د نوموړي په وینا ځمکه یاد کس له بل کس څخه په رسمي توګه رانیولې او قباله یې هم په لاس کې لري د ده په خبره د ځمکې د تسلیمۍ په موخه د دوی د ادارې له لورې هم یو هیئت ټاکل سوی موږ په دغه جریان کې نه یو تر اوسه پورې ولې د محکمې پر وجرې په ثلاثه محکمو فیصله کړې ده چې دا د اسن د ځمکه د محمد علي ولدې توکل په نامه وه چې دا خریداري سوې ده حاجي احمد الله خریداري کړې ده ولې د محکمې هیئت غوښتنه کړې وه تر څو چې د ځمکه ور تسلیم کړي نو موږ هیئت ورته ټاکلی دی تر اوسه پورې هیئت سهل د نږدې نه دی لیدلی زموږ هیئت البته سهار د نږدې نه دی لیدلی چې څو تثبیت چې د ځمکه په څه شکل پرته وه خو دا درته ویلی سم چې د ځمکې د تسلیمۍ لپاره ثلاثه محکمو د موږ دغې محکمې پیشنهاد کړی و تر څو د ځمکه ور تسلیم شي د یادونې وړ ده چې د لشکرګاه ښار د زړې کلا په سیمه کې زیات شمېر تاریخي کلاګانې چې د اوږده تاریخ درلودونکي دي شتون لري او د اطلاعاتو او کلتور ریاست یې خپل ملکیت ګڼي که څه هم له تیرو څو کلونو راهیسې یو شمېر کسانو په خپل سري توګه پر یادې سیمې کورونه جوړ کړي دي